د الله سنت دی، د الله د پیغمبر سنت دی چې مسواک کوئ. موږ مسلمانان مسواک نه کوي، او چې کله دا غاښونه وخیږي نو بیا دوه دوه او درې درې غټ غټ مسواکونه په دې جبونو کې ګرځئ. نو بیا که ګرځئ نو څه فایده خو نشته. د الله د پیغمبر سنت دی چې کنګي کوئ، دا په یختو کې خلال کول، کنګي کول دا سنت دی. نو چې کله سړی گنجی شي نو بس بیا دا رنگ رنگ برشونه او دا رنگ رنگ ګمنځې په خپل بیگ کې او په جب کې د ځان سره ګرځئ، خو بیا خو څه فایده نه. دغه شان دا ټول نعمتونه دي. د دې مامون په دربار کې یو سړی ناست و، مامون الرشید بادشاه او د بغداد کې. نو تږی شوی و، هغه اوبه ورته سړي راوړی. نو یو عالم ورسره و، هغه ورته لږ صبر وکړه، زه یو پوښتنه کوم. نو څه پوښتنه کوې؟ وایي چې ته دغه شان صحرا کې روان او دا ګیلاس اوبه درته نه میلاویږي، نو رښتیا وایه او تږی شوی او ژبه دې راوتي، د دې یو ګیلاس اوبو قیمت به څومره ورکې؟ نو هغه ورته وایي چې داسې بده ورځ راله نو زه به وایم چې دا نیمه دنیا رانهوالی د حکومت او دا بادشاهي او د خزانه، خو دا یو ګیلاس اوبه راله راکوي. نو هغه وایي بس ټیک شه نو اوبه وڅښه. نو چې اوبه یې وڅښلې بیا یې ته بل تپوس وکړو چې بادشاه اوس که خدای پاک ستا په مثانه کې د اوبه را بندې کړي او د دې مثانې کې د اوبو د اخراج د راستې لارې له څه کاڼی راشي، شګه راشي او ته دغه شان په تکلیف کې شو، نو چې بیا به څه ورکوې؟ نو د هغه دا رنګ زیړ شوی چې داسې بد وخت راشي، نو زه بیا اعلان وکړم چې دا غونډه بادشاهي رانهوالی خو د میتیازو دا لار راله کولاو کوي. نو دا اوبه خو یوازې مامون الرشید باچا نه څکي، دا خو تاسو هم روزانه څکئ. او دا عام ډاکټران هم وایي چې د ورځې 8 ګنټې 8 ګیلاسه اوبه څکئ چې دا ګردې هم پاکي او دا مثانې هم پاکي. نو ګورئ موږ دا اوبه هم په مخه څکو، سحر ماښام د دې اخراج دا نظام هم روان دی. خو که چېرته دا بند شي نو بیا به څه کوئ؟ نو موږ د الله تعالی د دې نعمت چېرته اندازه نه ده اخیستی. نو زما عرض دا دی چې دا ټول نعمتونه د الله تاسو له درکړي دي، دا د مور او پلار نعمت. ګوره د مور او پلار مثال هم د چترۍ دی. دا مور ټوله شپه یې ښه ناستی او دې بچي ته کله به بوزې وایي، دې بچي ته کله پی ورکوي، د دې بچي پرتوګ لون شي نو دا ورته بدلوي، دې بچي ته پخلی کوي، دې بچي ته اوبه ورکوي، دا بچی لمبی، د دې بچي نه چې کوم دا ګندګي په دواړو لارو باندې وځي دا په خپلو لاسو باندې اینځي. دا نعمت دی د الله تعالی. دا چا دا مینه، دا محبت، دا د دې مور او پلار پر زړه کې وارته دا الله رب دی. نو دا د ربوبیت په خپل هم خاصه ده او دا د ربوبیت دا جذبه او دا خاصیت دا د بندگانو په اړه کې مرتیلی دی. زه انسان خو عقل لري او انسان خو ډیګري لري، خو دا زناور چې د هغې هم د خپلو بچو سره مینه کوي. دغه د الله رب کریم هغه حکمت دی چې د یو مار په زړه کې مارتیلی، د یو زمري په اړه کې مارتیلی، د یو غوا په ځمکه په زړه کې مارتیلی دی. د دې وجه باندې دا ګجر کله ناکله چې د میخې کټی مړ شي یا د غوا بچی مړ شي نو هغه شوده ورکول بند کړي، د هغې هغه بدن بلکل وچ شي، هغه شوده بند شي، نو هغه سرمنه راوالي، په هغې کې ورله بیا بوس وارتی، نو هغه د بوسو نه سخی ورته جوړ کړي، نو چې شوده ترې رالو شي نو هغه ورته مخې ته کیدي، نو بیا هغه غوا هغه خپل بچي ته ګوري، نو دا یې تصور جوړ شي چې دا شوده زه د خپل بچي له ورکوم. نو په دې کې هغه زنانه یا سړی د هغه د غولانځې نه هغه شوده را لوشي چې دا به چا ورکړي. پرون اسلام آباد کې هم نو یو سړي راته وی چې ما د مار بچی مړ کړ، نو واړه واړه بچي په دې وخت کې په دې موسم کې دا ماران په دې وخت کې دا بچي ورکوي. نو هغه چې بله شپه زه راووتمه، ما د خپل کور لټ کولاوهه، نو هغه لټ ډېر نرم غوندې په لاس راغی. نو ما چې وکتل نو هغه ما دا مار نیولی و، نو هغه مې زر ګزار که او ځان مې ترې بچ که. نو هغه ډېر یېرېده. ما ورته مه یېرېږه، دا چې هغه تا د دې مار بچی وژلی و دا د هغه خپل بچي په لټون پسې دې طرف ته راغلی و.
نو هغه د مار په لکه هم یو دومره مینه الله تعالی د خپل اولاد د پاره ارتېرې ده په کم طرف بچی تلی او چا وجلی نو هغه طرف ته ورپسې هغه روانو نو ما هغه ته وی چې دا نر مار نه دا ماده ماره وه زما عرض دا دی چې وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها که د خدای دا نعمتونه تاسو وشمېرئ نو نه شئ شمېرلی نو د دې نعمتونو بدل به څنګه ورکو نو بدل خو الله تعالی ته ورکول ځکه ګران دي چې ته وایې زه مال خرج کوم نو هغه مال خو م الله درکړی دی که ته وایې چې زه دا سجدې کوم نو په دې سټ کې د سجدې کولو او د ښکته پورته کېدو هغه طاقت هم الله تعالی ورتېلی دی نو د انسان په دې بدن کې هېڅ شی داسې نشته چې هغه انسان دا ووایي چې دا زما دی او دا زه تاله واله کوم خو د الله رب کریم هغه مهرباني ده چې ستاسو دپاره نعمتونه درکړي دي او بیرته درنه غواړي او بیا یو بله مهربانۍ ته وګورئ